بیسیکلی نننی ټاپک چې کوم دی نو هغه د واټر په حواله سره دی. واټر څومره استعمال پکار دی، کله استعمالول پکار دی، او واټر هاټ واټر پکار دی که کولډ واټر پکار دی. دغه شانتي د واټر مینیمم مقدار څومره دی او میکسیمم مقدار د هغې څومره پکار دی په ډیلی لایف کې. د دې نه علاوه که د واټر اهمیت موږ وګورو نو د واټر اهمیت څه داسې دی چې په ورلډ کې 70% واټر دی او 30% وچوبه ده. د هیومن باډي که موږ واخلو نو په هغې کې هم 70 to 72% واټر دی او نور چې زموږ سره دی لیپید، کاربوهایډریټ، پروټین، الکترولایټس، منرل موجود دي. ښه دغه شانتي که د واټر موږ بل وګورو نو په واټر مختلف څومره اکټیویټیز چې کېږي که هغه ایکسټرنل انوایرمنټ کې وي او که په انټرنل انوایرمنټ کې وي هغه زیاتره د واټر په ذریعه باندې کېږي. لکه ډیټاکسیفیکیشن د باډي نه، نو ډیټاکسیفیکیشن د باډي یا مطلب نایټروجینیس ویسټ میټیریل د باډي نه د ویستلو لپاره د واټر اهمیت ډیر زیات لازمي دی. ښه بیا څه داسې کوېسچنز دي چې واټر به کله مونږ استعمالو، دا به په څومره اماونټ کې استعمالیږي ډیلی پرسن ته، یو هیلدي پرسن ته نارمل د واټر مقدار څومره پکار دی، او کولډ واټر باډي دپاره فواید به زیات وي او که د هاټ واټر فواید یا نقصانات به زیات وي. نو هغه به ون بای ون مونږ وایو. د ټول نه اول مونږ دا وایو چې هاو ټو یوز واټر، واټر به مونږ څنګه استعمالو. نو د واټر د استعمال څه طریقه داسې ده چې په کم ټایم کې به مونږ واټر استعمالو، په کم ټایم کې به مونږ نه استعمالو. نو ښه ټایم چې کم دی نو هغه امټي سټمک دی. لکه په سټمک کې چې خالی وي نو هغې دپاره څه وي، د هغې دپاره واټر چې دی هغې یو د کلینسینګ افیکټ ورکوي. لکه فار اگزامپل مارننګ ټایم کې چې کله مونږ په امټي سټمک باندې 1 ګلاس او 2 ګلاس واټر واخلو د هغې سره به څه کېږي، په هغې سره به زمونږ امیون سیسټم بوسټ کېږي، بل د آر بي سی پروډکشن په هغې کې به هیلپ کېږي، او د هیمیټوپایوسس چې کوم دی د بلډ پروډکشن چې کوم دی هغه به په ښه په اسانه طریقه باندې کېږي. ښه دغه شانتي بیا که مونږ وګورو نو واټر به مونږ اونلی واټر استعمالو که په دې کې مونږ څه یوز کولی هم شو. نو د واټر د یوز کولو طریقه دا ده که چېرته کې په سټمک کې اسیډیټي ډېر زیاته وي، تیزابیت زیات وي، نو په هغې کې مونږ سومپ یوز کولی شو. دغه شانتي که فیمیل ته پالیسیسټک اووري سینډروم وي نو په هغې کې مونږ هلدي استعمالولی شو. دغه شانتي د شوګر پیشنټ ته په واټر کې زیره چې کوم دی هغه پکې هم میکس کولی شي. ښه او که هیلدي پرسن وي او هغه ته څه ډیزیز نه وي نو په هغې کې د ټیسټ دپاره هني یا لیمن مونږ یوز کولی شو. ښه د دې نه علاوه واټر بیفور میل او اپټر میل سون دا بالکل نه دی پکار. ولې چې کله مونږ د خوراک نه ډایرک مخکې یا ډایرک پسې د خوراک پسې اوبه یوز کو نو په دې سره د سټمک سایز غټېدی شي او په دې سره د ابډامین سایز چې کوم دی نو هغه اټومیټیکلی غټېږي. ښه د دې سره د واټر ډایرک بیفور یا اپټر د میل د خوراک نه ډایرک وروسته یا د خوراک نه مخکې چې کومې اوبه وڅښلی شي نو هغه چې دی هغه ډایجیشن کې څه کېږي، ډایجیشن کې یو خلل پیدا کېږي. ډایجسټو انزایم چې کوم دی د هغې سالوبیلیټي او د خوراک ډایجیشن چې کوم دی هغه پوره په اسانه طریقه باندې نه کېږي. کم نیوټرنټس چې موږ ته پکار دي هغه نیوټرنټس د هغې نه حاصلېږي. نو واټر چې کوم دی نو هغه باید بیفور میل 1 یا هاف اور نیمه ګنټه مخکې د خوراک نه هغه څښل پکار دي او خوراک نه یو ګنټه وروسته اوبه پکار دي. اوس چې دی اماونټ په څومره پکاري نو نارملی دا خبره مشهوره ده چې 8 ګلاس یا 12 ګلاس یا 10 ګلاس چې کوم دی نو هغه په ډیلی لایف کې یا په 24 هاورس کې دا پکار دي. خو دا داسې څه ریسرچبل خبره نه ده او نه یو ریسرچ دا ثابتولی شي چې 8 ګلاس به خامخا څښل کړي. خو دا چې کوم دی ډایټیشن او نیوټریشنسټ چې کوم وي نو هغو داسې یو سکیل مقرر کړی دی د عام خلکو دپاره چې هغه 8 ګلاس د ډیلی هغه څښی شي. اوس دا واټر چې دی نو دا ډیپینډ کوي په کنډیشن باندې. کله هم کنډیشن داسې چې انپوټ بهلو زیات پکاري، کله چې آوټپوټ زیاتو مطلب دا دی چې یو پرسن دی پرسپایریشن یا دغه نه خوله ډېره زیاته تللې ده یا ډیهایډریشن شوی دی ډیو ټو لوز موشن یا ومیټینګ نو هغه ته به څه پکار وي، هغه ته به واټر زیات پکار وي. کم کس ته چې پرسپایریشن نه شوی او هغه ته ډیهایډریشن نه شوی نو هغه له داسې ډېر زیات واټر بیا به نه وي پکار. ولې چې دا زموږ سره اوور هایډریشن کوي، چې اوور هایډریشن کېږي نو په هغې کې به ډیهایډریشن باډي نه بیا واټر ځي. د باډي نه چې کله د یورین کې واټر وځي یا پرسپایریشن کې واټر وځي نو هغه یوازې واټر نه وي، په هغې کې زموږ سره منرل او سالټ هم موجود وي. نو چې کله منرل او سالټ ډیر زیات د باډي نه وځي نو امبیلنس راځي، نو هغه امبیلنس چې دی نو هغه خطرناک وي د باډي دپاره.
دغه شانتي د اماونټ چې دی نو زمونږ کډنی چې د هیومن کډنی چې ده هغه په 1 هاور کې 1 لیټر واټر پروسس کولی شي. نو په 1 هاور کې هیومن ته 3 ګلاس اف واټر چې دی نو هغه سکی شي، خو د دې نه زیات چې کله د سکی نو هغه بیا کډنی ته نقصان رسي. په دې وجه باندې د واټر مقدار چې دی هغه په 24 هاورز کې 8 ګلاس چې کوم دی نو هغه پکار دی، او دغه یو ایوریج ویلیو دا ایوریج والیوم دی چې دغه کډنی ته بیا نقصان نه ورکوي. اوس بل کوېسچن دا دی چې هارت واټر به پکار وي او که کولډ واټر به پکار وي. نو د هارت او د کولډ واټر موازنه څه داسې قسمه ده چې کولډ واټر په سمر سیزن کې ګرمۍ په موسم کې باډي ته لږ ریفریشمنټ ورکولی شي، خو انټرنلی که موږ وګورو نو ډیر زیات کولډ واټر چې دی نو هغه شرینکیج کولی شي، میټابالیزم سلو کولی شي، دغه شانتي په ډایجیشن کې هم پورا خلل پیدا کولی شي. خو که د دې په نسبت باندې مونږ هارت یا وارم واټر واخلو نو وارم واټر چې کوم دی هغه په د ډیهایډریشن مخالف ریهایډریشن کې ډیر ښه هیلپ کولی شي، دغه شانتي ډایجیشن کې، امیون بوسټینګ او په کډنی په فنکشن کې مختلف رول ادا کولی شي. نو د کولډ واټر په ځای باندې وارم واټر چې کوم دی نو هغه استعمال ډیر زیات ښه دی، د هغې فواید چې کوم دی نو هغه زیات دي په ځای د کولډ واټر. اوس داسې ده چې کله زموږ په باډي کې واټر کم شي نو موږ ته به څه محسوسیږي. نو په باډي کې چې کله واټر کم شي نو په هغې کې به ماوت سمیل چې کمیږي نه، د ماوت سمیل د خولې بوی هغه چې کوم دی نو هغه څه کېږي، هغه د ډیهایډریشن د وجې نه د هغې یو کریکټریسټیک سمیل وي نو هغه سمیل راتلی شي. دویم دا دی چې یلو کلر د یورین کلر چې کوم دی نو هغه به یلو وي، ولې چې کله زموږ باډي کې ډیهایډریشن راشي واټر کم شي نو د واټر د کانسنټریشن د واټر چې کمیدو په وجه باندې به یورین کانسنټریټډ وي نو هغه به یلو وي. دغه شانتي جاینټ پین راتلی شي، په دردونو په باډي باندې پین راتلی شي، او سکین چې دی هغه به ډرای وي، ټایډنس به وي، ستړیوالی به وي. دا ټوټل چې دی نو دا د څه د وجې نه دي، دا د واټر د کمي د وجې نه دي. اوس واټر چې دی نو هغه په مختلف کنډیشن کې مختلف واټر اماونټ اسکلی کېږي. لکه که موږ وګورو په ګرمۍ کې د واټر استعمال ډېر زیات دی، نو په ګرمۍ کې د واټر استعمال سره که په دې کې موږ اورل ریهایډریشن سالټ چې کوم ته وایي چې په هغې کې زموږ سره سالټ موجود دي، کیلشیم، پوټاشیم، میګنیشیم، نو هغه باډي له څه ورکوي، هغه باډي بیلنس کوي، ځکه چې پرسپایریشن او په ریهایډریشن چې کېږي نو په هغې دپاره څه پکار وي، د هغې دپاره سالټ پکار وي، او سالټ زموږ سره په ORS کې موجود وي. د عام واټر په بیس باندې که په واټر کې مونږ لیمن یا داسې د هغې سره سالټ او شوګر مکس کو نو هغه د ریهایډریشن دپاره یو ښه سورس دی، بلکې د الکترولایټس د بیلنس دپاره هم هغه یو ښه سورس دی. دغه شانتي که بیا مونږ وګورو نو د باډي ترسټ، باډي څومره ترس، مطلب مونږ اول دا وي چې باډي ته به واټر څه څنګه پکار وي، هغه به په اماونټ کې پکار وي، څومره اماونټ کې چې څومره اماونټ آوټپوټ زیات دی نو انپوټ پوله هم زیات پکار وي، او دا اکارډنګ ټو د ترسټ چې ترسټ باډي ته څومره فیل کېږي نو د هغې په مقدار باندې به هغه ته واټر پکار وي. اوس هغه کم نقصانات دي چې کله واټر باډي ته زیات راشي او یا د باډي نه واټر ډېر زیات وځي، مطلب یو اوور هایډریشن وشي او یا ډي هایډریشن وشي. نو چې کله اوور هایډریشن وشي نو باډي اصل کې بلډ واټر چې کوم فلټر کېږي نو په کډني کې فلټر کېږي د بلډ په ذریعه باندې، نو دغه شانتي په کډني باندې پرشر راتلی شي، هایډرونیفروسس ورته ویل کېږي. نو په اوور هایډریشن سره به افیکټ کېږي زیاتره کډني. دغه شانتي که په باډي ډي هایډریشن وشي، د باډي کې واټر کم شي نو بیا ټوټل اکټیویټیز چې کوم دي نو هغه به سفر کېږي، خاص کر زموږ ټرانسپورټیشن، پرسپایریشن او دغه شانتي سرکولیټري سیسټم چې کوم دی نو هغه کولیپس کېدی شي، شاک ته باډي تللی شي. دې نه علاوه که واټر چېرته کې بیفور میل او اپټر میل، که د خوراک نه ډایرکټ مخکې یا وروسته اوبه وڅښلی شي نو څه به نقصانات وي. نو هغه نقصاناتو کې یو دا نقصان دی چې انډایجیشن، مطلب ډسپیپسیا، کم خوراک چې مونږ خوړلی وي نو د هغې خوراک چې دی په هغې کې به نیوټریشنز چې څومره دي نیوټرینټس هغه به زموږ سره څه وي، هغې نه به نیوټرینټس نه حاصلیږي، بل باډي کې چې کوم دی په هغې کې به
فارمیشن اف ګیسز کانسټیپیشن ډیسپیپسیا دا ټوټل کنډیشن به راځي چېرته کې هغه په څومره چې ډایجسټو انزایم دي هغه به څه کېږي هغه به زموږ سره ډایلوټ کېږي بل د سټمک سایز چې کوم دی د هغې سره به زیاتېږي دې نه علاوه که موږ وګورو نو د واټر په باډي کې یو داسې اهمیت دی لکه څنګه چې د فیول په چا کې اهمیت دی لکه یو کار دپاره څه پکار دی د هغې دپاره فیول پکار دی نو دا فیول چې کوم دی دا د واټر دی په واټر په بیس باندې د ډایجسټو سیسټم نه واخلئ او تر د ډیپیکیشن پورې یا د ایکسکریشن سیسټم پورې چې ټوټل چې دی هغه په څه باندې ډیپینډ دی هغه په واټر باندې ډیپینډ دی نو د واټر صحیح مقدار د هغې یوز او بیا د واټر چې کوم دی د هغې پراپر مقدار نو په واټر کې که موږ وګورو نو واټر یو سافت واټر یو هارډ واټر نو واټر هغه استعمالول پکار دي چې کوم زموږ سره سافت وي او منرلز واټر وي منرلز واټر ولې څښل پکار دي ځکه چې په دې کې منرلز وي او دغه منرلز چې دي نو هغه باډي بیلنس ساتي د باډي الکترولایټس لیول چې کوم دی نو هغه بیلنس ساتي نو په دې وجه باندې د باډي اکټیویټیز چې څومره دي که هغه فارمیشن او بلډ سیلز دی یا ټرانسپورټیشن اف انزایم دی هارمون دی هغه ټوټل په خپل ورک چې کوم دی نو هغه څه کوي هغه صحیح طور کولی شي ښه دغه شانتي بیا مونږ د واټر یوز چې کوم دی په نایټ ټایم کې لارج اماونټ اف واټر نه دی پکار ځکه چې کله په لارج اماونټ واټر وڅښلی شي نایټ ټایم کې نو بیا په نایټ ټایم کې خامخا یورین فارمیشن کېږي او دغه یورین فارمیشن چې دی نو هغه بیا په کډني باندې پرشر راولي او دغه یورین چې دی هغه به بیا آوټ کول غواړي د هغې دپاره به بیا پاسېدل غواړي د دې د وجې نه په نایټ کې لیس اماونټ اف واټر او په مارنینګ کې امټي سټمک باندې واټر سکل پکار دي دین علاوه ښه ترتیب د دې داسې دی چې امټي سټمک په مارنینګ کې بیا دغه شانتي بیفور میل 1 هاور یا هاف هاور بیفور میل او آفټر میل چې کوم دی نو هغه 1 هاور واټر پکار دي د واټر په ځای باندې د واټر انسټیډ مونږ ادر لیکوډ کې استعمالو خو هغه د واټر په ځای باندې استعمالیږي ځکه د واټر چې دی هغه خپل یو رول دی او د واټر کم اهمیت چې دی نو هغه بل لیکوډ نشي پوره کولی ځکه که بل لیکوډ موږ وګورو که د شوګر والا لیکوډ وګورو د شوګر په ځای باندې که شوګر باډي ته څومره زیات ځي دومره بیا زموږ سره څه پیدا کېږي د خوراک دپاره به ایګر پیدا کېږي د ایګر په وجه باندې به باډي چې کوم دی هغه به څه کېږي فیټي کېږي اوبیس کېږي به دغه شانتي د واټر سافټنس او د منرل واټر او کم چې زموږ سره ډیسټل واټر وي نو هغه استعمالول پکار وي ځکه د واټر فلټریشن د هغې سټرلایزیشن ډېر زیات اهم دی ځکه ټوټل پروسس په واټر باندې کېږي نو که واټر تھینک یو الله حافظ